څوک خسته چې د نظام په انتظام کې د سحر او د ماښام په اهتمام کې څوک خسته چې د اسمان په رنګینی کې لمر او ستوري د سپوږمۍ په شایستګي کې څوک خسته چې د دریاب لوی څپو کې د صحرا او د کائنات په وسحتو کې څوک خسته د سمندر لوی سینه کې په طوفان کې په باران کې په چینه کې څوک خسته د ملنګانو په دیره کې د مرغانو په چغار کې په نغمه کې څوک خسته چې په پرده کې د اصرار پټ په انجیل او په فرقان کې تکرار پټ څوک خسته چې د ادم نه تر دې دمه له ازله تر ابده تل محکمه څوک خسته چې په کافر او مسلمان بیا رزق یې پراخ دی په مخلوق او په جهان بیا څوک خسته چې دا زړګی په لټون دی په خلوت کې هم په خوب پسې مجنون دی. بسم الله الرحمن الرحیم. د پیغام چینل ګرانو کتونکو زه زړګی علی خیل ستاسو په درانه خدمت کې په دې هیله حاضر یم چې تاسو به روغ جوړ او خوشحاله یاست. ګرانو کتونکو د نن د خبرونې عنوان یا سرلیک دغه دی چې په پښتو ادب کې اسلامي یا د تصوف څرک تر کومه حده پورې دی. په پښتو ادب کې د اسلامي نظر یا داسې که موږ ووایو په اسانه ټکو کې چې د دین خدمت څومره سوی دی. له موږ سره د نن په خپرونه کې د چمن اوسیدونکی عبدالغفار غاویر صاحب تشریف لري. عبدالغفار غاویر صاحب د اسکول سر معلم دی او د پښتو ادبي تړون چمن رئیس هم دی. د قاضی ملا عبدالسلام اخوند د کتابتون مسهول یعنی لایبریرین دی او دا وخت دی خپله دنده همهلته په چمن کې ترسره کوي. عبدالغفار غویر صاحب په خپرونې کې تاسو ته موږ ښه راغلی وایو. مهرباني کور مدان د ټولو وړاندې ټولو کتونکو ته له اسلامي مینې ډک سلامونه وړاندې کوم او له پیغام ټیم څخه ډېره مننه کوم چې ماته د میلمستیا موقع راکړل. مننه مهرباني. دغه غفار غفیر صاحب د لږ خشه که خپله پېژندګلو ما خو ډېره کمه وکړه که خپله یې وکړې خو ډېره ښه به وي زموږ ګرانو کتونکو ته. دا به هم معلومه سي چې غفار غفیر صاحب له کومه راهیسې دې ادب ته راننوتلی دی او بیا په ادب کې څومره کار کړی دی او دی د پښتو ادبي تړون چمن سره له کومه راهیسې خپل اړیکې لري که لږ خپل معرفت و ګرانو کتونکو ته وړاندې کړي. مهرباني. زما نوم خو لکه تاسو څنګه ووایي عبدالغفار تخلص مې غاویر دی. قامی اڅکزی یم. د پلار نوم یې حجاج اکبر دی او د چمن یعنی مستقل اوسیدونکی یم. لکه تاسو چې کومه پوښتنه وکړه دغه سره سم چې د پښتو ادب ته کله راغلي یاست هسې خو ادب یوه ډېره لویه خبره ده. بلکل بلکل. موږ زه په خپله ځان د ادیبانو هغه خاکروب احساسوم چې د دوی ګوټونه ورصفا کوي یا چې دوی پوښنې هغه ځای جارو کوي. البته د ادیبانو په شناخت کې به خامخا څه نه څه شعر ما لیکلي شعرونه شته او د شعر لیکنې چې کوم معیار دی شاید پر هغه به نه وي برابر او بیا هم زموږ هغه زړه غواړي چې کوم ولوله راکې جوش وي هغه د قلم در څوکه د شعر په ژبه د کاغذ پر مخ راباسو ژوندی وي ژوندی وي. او په نثر کې هم څه نه څه کار کوم. ماشاءالله ډېر. او پاتې سو دا خبره چې پښتو ادبي تړون چمن سره له 2008 کار کوم او د دې په هغه دلچسپیانو کې حصه لرم. پښتو ادبي تړون چمن کلنی درې دودیز پروګرامونه ادبي پروګرامونه کوي. ډېر ښه. دوه سیمینارونه او د دې تر څنګ یوه پسرلنۍ مشاعره
هغه سیمینارونه کتونکو ته دا پوښتنه پیدا شي سیمینارونه په څه نامه وي او د مشاعره به په څه نامه وي هغه به باسو غواړم چې دا ستاسو سره شریک کړم هغه به باسو هغه ډېر ضروري او مهم شیان دي ولې چې زموږ په دې سیمه کې ډېر کم داسې تنظیمونه شته چې ستاسو د تنظیم غونډې فعال وي مهرباني تاسو ښه نظر ده مننه خو داسې دی لږ ښه به راسو د قاضي ملا عبدالسلام اخون پخوا قاضي ملا عبدالسلام اخون په هکله دام ویل کیږي چې دی د چمن اوسیدونکی و په هلته په چمن کې زیږیدلی و د ده په هکله زموږ ګرانو کتونکو ته لږ خاصه معلومات باید چې تاسو ورفرام کړئ ولې چې تاسو د هغه علاقې سره تعلق لرئ او بیا د ده په نامه باندې تاسو هر کال یو پروګرام هم لرئ سیمینار لرئ د ده تلین لمانځئ نو که لږ زموږ ګرانو کتونکو ته تاسو د قاضي صاحب یا لږ پېژندګلو بلکل قاضي صاحب زموږ د چمن د کوژک د غره د پیتاو په لمن کې پیتاو په لمن او یو د سیوري لمن د سیوري لمن یې موږ دا خوا بولس چمن ته څرمه ده چې کله لمر راوخېږي سار اخوا یې سیوري سیوري دا خوا یې پیتاو دی بالکل ختیځې خواته د ختیځ پیتاو خواته بالکل د شاخه نامه کلی چې د ژړې بنده څه پرې څه فاصله باندې پروت دی یو دره ده شاخه یې بولي په اصطلاح باندې نو دی په دا شاخه کې پروت و د هلته سپین ژیری سو د هلته مړ سولو د هلته یې قبر دی موږ ورغلي یو اوس یې زامن هم هلته دي لمسیان هم هلته دي دوی خپل کلی دی خپل یې کور دی راځو دې ځای لره چې دی څوک لو قاضي ملا عبدالسلام د ملا عباس اخوند زوی و کامې اڅکزی اشازی و نو د په 1904 کې وفات کړی دی په 1904 کې وفات کړی دی او د درې کتابه تصنیف پاته سوی دی یو کتاب د مړینې وروسته د ده جانشینونو یا د دغه میراث خواره چې و زامن یې بولي لمسیا هغو پسې چاپ کړي دوه د ده په ژوند کې چاپ سوي و یو لکه تله بیا مذهب چې د په اثرو لیکي وای عربي مې په پښتو کړه د زړه وینه مې پر توکه دویم په هغه کې دیني مسایل ډېر پیدا کېږي علما اکرام یې ګوري چې کوم دیني مسایل د قرآني آیاتو باندې مطلب هغه د قرآني آیاتونه یې راژباړلي دي په شعرو کې په پښتو کې منظوم کړی دي په پښتو کې را شعرونه کړي دي بیا هغه علما چې ګوري هغه مسله ډېره په اسانۍ سره کې پیدا کولی شي فرض کړه د لمانځه مسله ده د روژې مسلې دي د زکات مسلې دي د حج مسلې دي د لمانځه مسلې دي مسنون دي فرایض دي داسې ګڼ شمېر بالکل د قاضي صاحب څنګه سوسنی چمن سوسنی چمن سوسنی چمن یو کتاب هم د په ژوند کې چاپ شوی دی هغه د یو هغه شعرونه خو نو ګرد یا سړي نه ځي چې وایي ګوري هم خو نو کتابونه مطالعه دي چې یې وګوري بل مطالعه کې کېدای شي پرې وباندې څه غالبه شي غالبه شي دی وایي وایي زما ځان لرې کاڼه انګرېزان اوري پښتانه له خوبه نه سوره بیدار یو ډېر ښه یو ځلې بیا دا شعر بیان کړه بای چې زموږ ګران کتونکي ښه په پوه شي مهرباني وایي زما ځان لرې کاڼه انګرېزان اوري پښتانه له خوبه نه سوره بیدار یو رابیدار یو نو درېم کتاب چې دی هغه د زردانه دور په نامه باندې زردانه دور زردانه دور یعنی زردانه ملغلری ملغلری زر اشعار کې لیکل شوی دی هغه د مړینې وروسته بیا د بچانو بچانو چاپ کیږي ډیر ښه غابر صاحب رازو دا خو د سلام بابا لنډه پیژندګلو و چې تاسو زموږ ګرانو کتونکو ته وکړم جو په چمن کې د تنظیمو بنسټ کدا درته وایم چې زما د معلوماتو سره سم نعمت الله جان دورانی صاحب د الله پاکستان سره وکي د کالج پروفیسر ولو ښه نو هغه ولو انجینیر محمد نبی امید صاحب ولو اجر رحمت الله رحمت صاحب په نامه باندې وو اګه د څګزی پاشپو کې کڅ کوچنی ولو هم د چمن د ادب په بنسټ کې د برخه درلودل خو دا به سره مینه ول په غشبو کې د طالب العلم ولو خو دا مشران سره هغه دلچسپیانی او هغه اکټیویټیانی کولې نو دا سي نور ملګری شته چې هغه اوس په دنیا باندې نسته یا دلته زموږ سره شته نه لري ډیر سپینجری سو لکه مولا عبدالسلامت بیا وسا بولو بالکل دا سي نور خلک ولو هغه دا بنسټ کې شو خو خلک بدبختانه دا به سره بلد نه ول د دې درې څلور پنځه کسه به سره ناسو یو کتاب یار کتاب چاپښت نه ولو بیا چې به ولو هغه به
مخصوص خلق سره ول بیا پیسې نه وېج دی رانی ولی وای بیا چې سره د خپل شعرونه به سره شریک ول بالکل دا 65 دا کسانو د نن نه شل کال مخ کې شي په دا شل کال و د نن چې کوم ما بینس کوم فاصله ده دا دورانیه ده په دا دورانیه کې تقریبا دا سات موږ یو سلو 15 دیرش یا دیرش کسه لیکوالان او شاعران په چمن کې لرو ماشاءالله او 15 دانې ټولنې دا سات لرو ماشاءالله اگر ټولنه په دې دغه باندې نه جوړه سوي دا ټولنې د چا زما سره خدای نه خسته نه لګیږي دا چا د عادل څخه سره نه لګیږي دا چا د جرمت لار مات سره نه لګیږي دا موږ پر دې بنسټ باندې کښې شولې چې دا یوه ټولنه د چمن په یوه کونج کې کار کوي دغه خلک به راکنټرولوي بله به بل کونج کې کار کوي بله به بل کونج کې کار کوي بیا دې ټولنو پر سر باندې موږ دوه کسه په پښتو ادبي جرګه کې په چمن کې اخیستي یعنی تاسو د دې ټولنو خپل یو جرګه هم لرئ جرګه لرو یعنی دوه کسه موږ په دا جرګه کې اخیستي دي چې کله داسې یو ادبي غټ زمینار راځي یا داسې خدای نخواسته یو ستونزه مسله راځي یا یو کتاب چاپو بیا دا جرګه سره پر کښېني بیا دا جرګه د دې پرېکړه وکړي بیا ټولو تنظیمو ته قابل د قبول وي راځو خپل دغه ته غویر صاحب واقعي چمن خو داسې یو ادبي زرخیز علاقه ده تا چې کومه بیانه کړه زه تللی یم ستاسو په ډېر پروګرامو کې ما ګډون کړی دی او د چمن خلک ماشاءالله دومره مینه ناکه دي چې زه وایم هر وخت ما یاد کړی دی خپل په دغه راځو په ادب کې زموږ اسلامي نظر آیا موږ د دین مبین دپاره په پښتو ادب کې څومره کار کړی دی دا نن سبا زه ځوان نسل شیم زاړه پرېږده ملا سلام اخوند رحمان بابا دا نه زه اوس در شیم اوس دا اوسنی کول چې کوم دا ځوان کول راپورته سوی دی وینې خاص کر د چمن ولې چې چمن پر داسې منطقه باندې دی چې هغه د افغانستان او د پاکستان خاص پوله ده نو خامخا د هغې اثرات به د دې خوا اثرات به هم وي د خوا اثرات به هم وي که لږ دا واضح کړي چې دا ځوان کول د دین مبین دپاره په پښتو ادب کې څومره ونډه لري دا دې ولې شي ډېر اهم او پر ځای باندې پوښتنه وکړله کور دې ودان ځوان نسل خدای سدی یار خدای شیر مسلمان پر مسلمانی احساس پر دینی احساس باندې کاش بالکل کدی هغه پر مجازی اړخ باندې وګایي ام د مقصد ډیر لوړی خدا به د کم علمی د غتور پر پیون نکشه دی پیون نسی شو ولې بالکل کدی پر ماسی برخه کی وکی ها لکه د پیغمبر علیه الصلاه والسلام صحابه چې وه بالکل چې خندق د جنگ دپاره کیندل کېدی پیغمبر علیه السلام دغه صحابي شعرونه په ترنم کې ویل بېشک دا دیس پروت حماسي شعر و جنگي شعر جنگي شعر او د مسلمانانو جهادي شعر ولوله او جذبات مسلمانانو په مده کې و د مسلمانانو په مده کې و بالکل او د کفارو په رد کې و بالکل نو دا راز دغه اوس ځوانان چې دي دا د دې که د دې هغه علم کم وي دا خو بېله خبره ده مګر هر شعر چې دی کاږي هغه پر اسلامي نقطه نظر باندې کاږي چې تر کومه ځایه ما کتلي یا تر کومه ځایه موږ په دغه مشاعرو کې اورو جنګ نه کوو دفاع د اسلام پروردګاره دا ایښي مې چې سر دی ستا پر نام پروردګاره ډېر ښه ډېر ښه و هېڅ نه لرو بیا هم زه و سنګر محمدي ته توفیق راکړې پر روی ستا د کلام پروردګاره ډېر ښه ګوره دا حماسي شعرونه دي اسلامي نظر پکې نغښتی دی د اسلام جذبه پکې نغښتی ده خدای نه کړدا یو مسلمان ګرځ دی نسی کېدی چې ده په یو لیک کې ده په یو نظر کې ده په یو خبره کې د خدای تعریف نه یا د خدای د پیغمبر صفت نه خو سر خلاصېده ضروري ده سر خلاصېده ضروري دی هغه د کم علمي زه ما مخکې گزارش وکړي ما هغه د انسان کم علمي و د غایبر علم څونه دی دی هغه نه خدای خدای ستایي چې څونه علم د انسان لوړیږي هغو نه دی د خدای ښه تعریف کولی شي پیغمبر اسلام ښه صفات بیانولی شي او دغه مناجات خدای پاک ته ښه دعا کولی شي بالکل داسې راځي دا خبرې مسلمان شاعر ګرڅ نه شي کېدی که هغه په هره ژبه کې زمانه تېره سوې ده که د هغه څه وړاندې تېره سوې ده که دا اوس روانه ده که راپورته کېږي زما هیله ده چې د اسلام څوک کلمه وایي څوک شاعر وي هغه په لیک د هغه په سوچ د هغه په وینا د هغه په شعر کې به د خدای پاک مینه پرته وي پرته وي بالکل د خدای عرفان مې وسو په عرفان د محمد پاک دی محمد پاک دی سبحان د محمد خوشحال بابا د نن څو سوه کاله څو سوه کاله مخکې نن هم هغه شعرونه موږ اورو دغه بچیانو څو سوه کاله بعد بیا هم انشاءالله هو العزیز الله مهربانه بالکل غویر صاحب ډېر ښه یو بل ټکی دی په لاس راکړي جی که زموږ د روان نسل یا د اوس چې راپورته کېږي ځوان کول
موږ و دې کار ته سره باقاعده وهڅو چا نه دي هڅولي ولې زموږ په محاشره کې یا زموږ په ټولنه کې داسې یو اداره یا داسې یو ښوونځی یا داسې یو مکتب نسته چې موږ هغه له ادبیاتو سره شناخته کړو. دغه ادبي ټولنې دي، دا یو ځای ناځای دغه دي لایبرریانې دي، کتابتون دي چې هغه دغه ځوان کول روزي. ته څه پکې وایې چې آیا د زموږ د دې ځوان کول څرنګه روزنه اوسي؟ په اسلامي بڼه زه در شیم، وینې چې موږ ته دا وخت ډېر سخت ضرورت دی، ولې چې کوم اسلام ته دا وخت مسلې در پیښې دي په نړۍ کې، بلې چا ته هم نه دي ور پیښې. ګوره، پښتانه یې صوفیان یې دهشتګرده ثابت کړي دي، دا وایي نړۍ نور نړۍ وایي، حالانکه دین نه، صوفیان دهشتګرده نه دي، پټکۍ والا دهشتګرده نه دي. دا زموږ خپل کلتور دی، دا زموږ سنت دی، دا موږ کوو. خامخا به په دې موږ دهشتګردان کیږو نه، د بل په خوله. خو دا ځوان کول په دین نه پوهېږي، هغه هم د دوی سره ول د انټرنیټ زمانه ده، د فیسبوک دی، کیبل دی، د هغه زمانه ده. ته څه پکې وایې چې دوی روزنه په کومه طریقه اوسي چې دا خپل ځوان کول موږ دې ته راغبه کړو چې دغه حقایق دي او دغه درواغ دي؟ دا ولې چې په زړه پورې پوښتنه ده. راځو دې خبرې لره چې د دنیا ټول قومونه چې دي، هغه قومونه ښیم لکه اسلام چې ځان ته قوم دی، بالکل یهود ځان ته قوم، نصارا ځان ته قوم، بالکل د غټ اقوام باندې زه دا خبره کوچنۍ خوله باندې کوم، د خپل علم سره سم انسان پرې اقتدا ولاړ دی. بېشک که مسلمان د قرآن مجید پر یو آیات باندې اقتدا ولري، هغه مسلمان به بیا د نس په غم نه یاخته چې یا به زه مړ سم یا به زه خواستغی سم. موږ چې نن هغه موږ اقتدا وکشرانو ته نه ده ور جوړه کړې، او موږ ته مشرانو اقتدا نه ده را جوړه کړې. بالکل چې د انسان دا اقتدا په خسي چې د روزي مالک الله دی، بسم الله الرحمن الرحیم، الله يبسط رزق لمن يشاء ويقدر، خدای خلاص کړی ده. بالکل زه چاتور کوم ډیر، چاتور کوم لږ، بالکل دروزی مالک ته زیم روزی زدر کوم. خو بد بختانه عربي مقوله بوله کې حدیث بوله چې داغه مفهوم دایسته دی چې کدا رزق سره روزی الله جل شانه فرمایي، دا سره روزی کدر د تور غرو لاندې امي زدر کوم. بشک او چې نه در کوم بیا چې در دا شونډو لاندې ام یې نه در کوم. د مثال په توګه باندې یو سړی د پسه غوښې نیم سیر کور ته راوړي، سیر کور ته راوړي چې ماښام دته ګمه کومه ګوله رئیس په ولاړ پسه کې شاید یا ګوله نه کې انتخاب. داسې ستا مجلس ډېر خوږ دی غویر صاحب، ماشاءالله. ځو یو ورکوټې دمه اخلو. ګرانو کتونکو، یو ځل بیا په خبرونه کې تاسو ټولو ته هرکلی وایو. زموږ سره دا وخت عبدالغفار غویر صاحب تشریف لري. غفار غویر صاحب، یو پښتنه لابل در سلرم جو، زموږ په پښتو ادب کې د ناتیه شعر او د حمدیه شعر ډیر خاص زیات رول دی، خاص رول دی. یعنی که ته وګورې زموږ ادیبان چې کله شعري مجموعه چاپوي، نو خامخا به یا به اول حمد وي یا به نعت وي. نو دا څومره مهم دی؟ د دې څه مثال ډېر بیا ما لیدلی دی چې هغه دا نه وراچي. ما لیدلی دی داسې کتابونه چې هغه کې یا نعت نه وي یا حمد نه وي. نو دا نعت او حمد د الله صفات او د نبی علیه الصلوۃ والسلام تعریفونه دا څومره مهم دی په پښتو ادب کې، خاص کر د شعر او د غزل نظم په بڼه کې؟ دا حمد رازی، د حمد بعد ناتی، د نات بعد بیا مناجاتی، مناجات ته خدای څخه غوښتنه ده. حمد په د انسان په کې دا کې ګرځي زوري دي چې سړی د خدای صفات نه کینو به چا صفات اول چا صفات کوي. بشک در خدای را لاندې چې بیا د خدای محبوب حضور اقدس صلی الله علیه وسلم تعریف نه کینو به چا ده کوي. دا هغه ټول ژوندګي زموږ د ژوند روان ژوند لپاره در قیامت پورې یو نمونه ده، لار چې الله جل شانه فرمایي چې پیغمبر څه وایي هغه وکړي. بشک دا خو زموږ کې دا زموږ یمان دی. نو چې د پیغمبر صفت نه کوي، نو که شاعر یې که دغسې په غره کې چا کیسه کوله چې موسی علیه السلام روان و، یو سړی په غره کې لرګی پر وژه ګرځاوئ، پر یو سارا کې لرګی پر وژه ګرځاوئ، مثال څه کوي ول دا شاوخوا ګورم، نعوذ بالله من ذلک، وایي داسې خدای پیدا سوی دی چې خلک اچانک وژني. بیا دا یې منه کې چې دی کله د خدای راز لوړ شي، الله پاک ورته وایي چې زما بنده بېرته زما پر عبادت ولګوه، زما څه خو بیرېدی.
زما څه خبرې دي یو مسلمان چې د الله جل شانو صفت نه وکړي که په شاعري کې مهم په دې باندې دی چې دې د لحاظه دا ډېر مهم په دې دی چې هر مسلمان یې مهم بولي چې کتاب سړی بسم الله ولي په سر ولیکي په سر ولي ولیکي نو په سر دې لپاره لیکي په بسم الله کې الله پاک ډېر طاقت دی خبر سوی چې بسم الله کې دومره طاقت پروت دی بیا چې انګرېزان د ډېر ریسرچ کړی دی چې بسم الله پر اوبو باندې ووایه په اوبو کې څو لکه جدا سیم مري بېشک پوه شوې نو د بسم الله لاندې چې د الله پاک صفتونه ته ولیکي د دې تبرک لپاره هم لیکي خو د الله صفت دی په هر شي په شروع کې موږ بسم الله الرحمن الرحیم چې الله پاک څه ویلي موږ خدای خبرې نه شو کوی موږ په چوکاټ کې منظم خلک یو مسلمانان یو موږ هېڅ خبرې نه شو کوی چې خدای څه ویلي په قران عظیم شام کې دغه ژوند دغه سره سم ژوند تیرو چې خدای د پیغمبر ویلي دغه سره سم ژوند تیرو دغه سره سم خبرې به کوو نو په دې وجه باندې یا دا لامل دی چې دا ډېر ضروري دی چې انسان په شاعري کې په نثر کې په روان ژوند کې په کورنۍ چارو کې په کاروبار کې په ټولو شیانو کې اول د واره د هم د شروع کوي د خدای په صفتو شروع کوي بیا د خدای د پیغمبر په صفتو شروع کوي بیا الله سبحانه وتعالی په آخر کې مناجات مناجاتي زکات لمانځه ته سوچ وکړه بل فرض دی په فرض کې سنت هم صدق خدای پیغمبر په بعد کې مناجات هم دی په آخر کې دعا ده کنه بلکل یعنی موږ مشتا شکاره ثبوت شکاره ثبوت د ګر ژوند روان ژوند د ګر ژوند شکاره ثبوت دا په ادبیات کې د غمره دغمره زوري دي دغمره مهم دي غویر صاحب ډیر واقعي ډیر شته معلومات خو داسې یو ځل بل ځای راځم زما بیا په فکر کې شعر علي د پښتو ادبي تړون چمن چې تاسو رئیس هم یاست دا له تیر کال سه یو دودیزه مشاعره جوړي خپل مشرانو ته شملې ورپسر کوي دا نه دي سوي چې ژوندۍ ته چا شملې نه دي ورپسر کړي تر اوسه د پښتو ادبیات که موږ تاریخ راواخلو که څه هم هغه لږ لنډ دی د لږ مودې دی خو چا ژوندۍ ته پټکی نه دي ورتړلی او هغه یې ستایلي نه دي زموږ همیشه خپل مشران د مرګه پس ستایو او بیا وروره جانه دغه پسې لیکو لږ د دې په هکله موږ ته داسې یو منټ قدر که څه دغه راګرام کتونکو ته ور وښایې چې دا شمله مشاعره او دا سیمینار څنګه په فکر کې رالی ولې رالی څه وجه وه پښتو ادبي تړون چمن چې کوم د دې کارنده غړي دي دا مسول نائب مسول په داسې یو ادبي ډانچه موږ جوړه کړې ده چې د چا ذمواري د چا په ځای دغه رئیس یې تې ذمواری او تې استازی هر ځای به نمایندګي کوي ته باور وکړه و ګرانو کتونکو ته دا باور ورکوم چې د پښتو ادبي تړون چمن که عادل اڅکزی دی که نعمت الله پښتون دی که مشتر امیر زمان مشکور دی که حاجي احمد صوفیزاده دی که مزدا کلیم دورانی دی که واسق سنگریار دی یعنې ګڼ شمېر ملګري پنځلس شل ملګري په دې کې کار کوي هر یو د مسول کردار ادا کوي پښتو ادبي تړون چمن د پښتو ادب د فعاله ساتلو دپاره یا د پښتو ژبې د فعاله ساتلو دپاره یا خو ګرڅه د پښتو ادبي تړون چمن آیین دا دی چې پښتو ژبې ته چوپړ وهل د اسلام په چوکاټ کې دننه یعنی تاسو آیین هم لرئ دا مې آیین دی یقین وبولئ چې ډېر تنظیمونه آیین نه لري غټ غټ تنظیمونه دي آیین نه لري بلکل یو چوکاټ یو لاره نه لري بس باید کښېږدي باید کښېږدي آیین لاندې کار کېږي موږ بندګي کوو در یو آیین لاندې کوو بېشکه موږ یو کار کوو لکه مخکې چې ما ګزارش وکړئ تاسو ته چې آیین لاندې به انسان ژوند کوي پښتو ادبي تړون چمن در دې آیین لاندې یو داسې نظر لري چې په هغه کې د اسلامي نقطه نظر است د پښتني نقطه نظر است د انساني نقطه نظر است تاوانی ګټي دا لنګوټه علما خبره پر خیال ته موږ نیمه نیمه ګڼټه ودو علما ته خبر ورکړی چې د لنګوټې اهمیت او افادیت په اسلام کې او پښتونوالی د خالي کلتور پرې موږ نه تړو دا یې کار نه کوو چې په خالي کلتور کې او د اسلام د طبیعت څه مخالف وي سپین ږیری خلک وروره د حقدار دي لکه سیال کاکړ او سید خیر محمد عارف هغه پروسه کال موږ شفیق الله مزوریار چې ونا بنا شاعر دی درې غټ غټ کتابونه لیکلي دي په دا حال کې او ډاکټر عبدالرؤف رفیقی صاحب چې هغه دا سات دروشت لري کتاب تصنیف لري او پی ایچ ډی هم په ادبیات کې کړی ادبیات کې کړی دی قسم په اردو ادبیات کې کړی دی البته ادبیات خو دي بالکل نو دا خلک پروسه کال موږ بل منځل پښتو ادبیات ډون چمن ولګري سره کښېناستل چور یو بل قدم به اخو دوی مشاعری خلرو یو سیمینار کازی صاحب مشکو یو ام پسلنی مشاعره درلودل او دا سیمینار مې د پرو شکل له دویم سیمینار دی چې په دره روان یو ډیر تاریخ باندې ما پښند خو مش پیلو
چې څونه پښتني جغرافیه ده چې موږ د کوم ځای پر لاسرسی سوی دي دا غزای پر موږ سپینجری ځوانان امزولی شاعران لیکوالان ستا د خبرې مطلب دا دی چې په دې کې به د افغانستان د سیمې سه او د پېښور د سیمې سه او زموږ د دې پښتني سیمې جوړ اسلام آباد سه دا ټول دا ځای څه خلک را غواړي بالکل چې زموږ لاسرسی سوی دي چاته اسانی راځي موږ سره وعدې کړي دي راځي پروش کالم په ډېر ګڼ شمېر باندې لیکوالان سپینجری ځوانان امزولی راغله سږ کال به هم انشاءالله راځي چې دوی ته موږ هغه زمینه ورته مسایده کړې ده د سپین ژورو ته مې خپله زمینه مسایده کړې ده ځوانانو ته خپله هغه یو پلله بیا دا تکرار کوم چې ماپښین درې بجو سه بیا در ماښام پورې د سیمینار برخې بیا ګوله او پیاله د پښتنو په اصطلاح باندې د هغه انتظام بیا هم په یو ښه شاعرانه ځای کې بلکل بیا د شملې مشاعرې دېرش کسته لونګۍ رو پر سره وو بیا پر هغه باندې عالمان ګاییږي د لونګوټې اهمیت او افادیت د دې شملې معنا یې څه ده د دې شملې معنا یې څه ده تړلې څونه اهمیت په اسلام کې لري چې په دې لمونځ وکړي څونه ګټه لري څو وله لري او څه هر څه خپل یو دغه لري څونه یې څونه نه یي در دا عنوان لاندې په دا بانه باندې دا خلک شته یي ورسره غواړي خو بانه خو به ورته ږدي دا بانه څه دغې بازه لونګوټې خبره کوي هغه خلک دا نه درسره تاییدي ته به یو زمینه مسایده دا د شاعري د لارې موږ دا زمینه مسایده دا د شاعرانو اسلام ته یو کار دی چې کوي بېشک یو سنت را ژوندی کوي یو سنت ژوندی کېدل د پرده دون تکلیف پښتو ادبي تړون چې من پاله ملګری کوي الحمدلله زه په دې باندې ډېر ویاړم چې نور داسې تنظیمونه دي مالا پاک موږ ته دي مالا پاک نور توان تو فکر کوي نور تنظیمو ته دي مالا پاک توان تو فکر کوي چې دغه غسه د پیغمبر اسلام سنت ادا لا لا پاک احکام او د پیغمبر اسلام سنت راجوندیک پدې بڼه کې راجوندیک کڅا موږ په د معاشرتي ژوند کې نو سره راجوندیک ول په دې بڼه کې خبرې راجوندیک د لیک په صورت کې به غیر اساس موږ روان نسل د خاص کر ځوان ادب کول به پر دې باندې خبر چې به شمله یا پټکی یا دستار یا پګړی څه اهمیت لري بالکل او ریدوم کده به دا پښتنه ور پیدا سوي چې دا خو نو لګښتم کې پی سی ام پرایز پی سی ته وادي ته څوک ور کوي با وخت دی وسه دا شاعران خواران د جو په کار دا کار پکو خیر هغه اخنو ټول ته معلوم دی چې دا شاعران خپل په جیب باندې ارڅ کوي سرکار او دا نور څه چې هغه ډیر د شاعران سره منډي وي ولې چې شاعران یو څه سپینه خبره هم پکې کوي او شاعر چې سپینه خبره وکړي نو بیا دغه ګرانو کتونکو ته کيو ورکوټې نظم که ناتیا وی که همدیه وی ناتیا همدیه را ته یاد نه دی دوی درې کړي بده دوی دوه بنده کوایم زمر د پاره داسې د ویار خبره جوړې داسې په دې باندې چې زمر د نن خبرونه اولی چې د بخ خبرونه ده او بیا چې دا ګران کتون کې مو ویني چې ار واقعي پیغام ټي وی چینل چې دی خاص کر د پښتو چې کم خبرونه ده هغه واقعي په پښتو ادب پسې هم لګیا دی او دا غسه اسلامی دغه هم را باسي په پښتو ادب کې د اسلامی نظر هم ګوري نو که یو دوه بند وسی نو ډیر شوی ان شاء الله زموږ به دا خبرونه ډیر شایسته سي بالکل خو نه تر ته یاد نه دی یو دوه بند به نور شیر درته وایم ان شاء الله در ادبي چوکاټ به نه وتلی خو دا شیر دل کلی چې څوک دا به دوه نه وي بالکل البته د کتونکو او ستاسو په اجازه بالکل دا چې خوند نه درکې زما د خولي خبرې یاره پر زړه دې نسته د مستۍ هغه شکر یاره او وخت د دوکې په میچن و اڼلې تور دي سپین سو وخت د دوکې په میچن د دوکې په میچن و اڼلې تور دي سپین سو عمر دې تیر سو ډیر ارمان به درته دري یاره ډیر او اوس عملی غلاف یو کار ته ورکولای نسې یو اوس عملی غلاف یو کار ته ورکولای نسې لکه زما کام تش در پاته سو سندري یاره او لدوارو لاسو می انزور د ډیوی جوړ کی خدای ته لدوارو لاسو می انزور د ډیوی جوړ کی خدای ته ګوند راستنې سي رناوی مروري یار ډیرشا عبدالغفار غویر صاحب استاسو یو جهان مننه چې زمرد د چینل پیغام ټی وی تراغ لاست او زمرد دغه مو ملمستیا مو منله دا سره کور مو ودان الله مو شاد او آباد لر ان شاء الله ک بیا زوندو بیا مور غواړو پر یو بل عنوان باندې راغواړو کورو تاسو هم کورو دا مهرباني شکر ګرانو کتونکو د غفار غویر صاحب سر مجلس داسې ختم سو ګسر په پوی نو سلو ولي وخت هم کوتا دی نو تربل خبرونه پوری ما زړګی له خیل ترا کی اجازه والسلام الله پام